سلامونه نه جهله د افغانستان ایچ ڈی یوټیوب چینل غن کتن کو نظم غراغلی یو د ننګرهار ولایت جی اف سیمتا ورته ساته د ماهیانو یو خپل خبرونه جوړ کړو څنګه پخېږي او د پخولو طریقې څه ډول ده قرآن کې تاسو ملتیا غواړم مننه Yeah.
رفنا على چی کنم دیگه؟ رفنا دستانی رفنا دستانی رفنا دستانی رفنا دستانی رفنا دستانی رفنا دستانی Thank you.
سلامونه علیکم هیل ورورا کتا سو لمړي سر کې خپل ځان معرفي کې او به د مايانو په اړه باندې وګګي چې کوم ځای راوړې وسنګ په خوي مانانا خیر افغانستان مساله به ما چواخا مساله کو به شاله
صرف دمان را جو کلا کسان هم بگرنی کسان سلامونه اونې کې هره قدرمن اورورا کتا سو دلته د موسم په اړه باندې وګغې او دا څنګه موسم دی آیا دا د مایانو د خورلو موسم دی او څومره خلک راځي او کوم ډول مایان تاسو ته پخوي وعلیکم السلام په خیر حالې جوړه بس شوم موسم کې مایان دې څنګه شيږي او دا مایان چې دا څنګه کرا سره مایان دې د وسلي موسم کې او خلک مانن خیر دا افغانستان ایچ ڈی یوٹیوب چینل کار کدونکو دا واز زموږ ننګرهار ولایت جی اف سیمه د ماهیان خپل خبرونه د لا خپل خبرونه پر زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کو سبسکرایب سره سره زموږ دا افغانستان ایچ ڈی یوټیوب چینل کتونکو دا زموږ د جیاف سیمې د ماهیانو خپل خبرونه د لا خپل خبرونه په زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب سره سره د کومري بټن هم کېکاږئ مننه الله عمر شخه وختونه